خوستیانو زړونه وګټل. خوستیان نن د څه لپاره راووتل، څه غږ یې پورته کړ او تازه یې څه وویلې. منظور پښتین بیا بل خوا د خوستیانو په اړه تازه څه ویلي دي، دلته یې له موږ سره په دې ویډیو کې وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. خوست کې د علي وزیر نیول کېدو په غبرګون کې پراخ لارین وشو. د خوست اوسیدونکي وایي د پاکستان پوځ او استخباراتو تل په پښتونخوا، قبایلو، بلوچستان او نورو پښتون میشتو سیمو کې د پښتنو خلاف او د دوی ځپلو هڅې جاري ساتلې دي او د اوږدمهاله محکومیت په هدف د غږ اوچتولو ته نه پرېښودل کیږي. لارینوال چې د خوست په مرکزي سلولاري کې راټول وو، د پښتنو حق غوښتنې مبارزې له کبله د علي وزیر نیول غندلي او وایي پر نوموړي سربیره دي د پښتون ژغورنې غورځنګ تازه او پخواني ټول نیول شوي غړي بیرته خوشي شي. دې سلګونو لارینوالو چې د پاکستان حکومت خلاف شعارونه ورکول، ټینګار یې وکړ چې په لر او بر کې میش پښتانه یو قوم او د یو او بل درد په درک کولو سره هیڅ د بیلیدو وړ نه دي. لارین ته دغه راز د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین هم د انلاین له لارې وینا وکړه. نوموړي په لر او بر کې د پښتون ژغورنې غورځنګ له ملاتړ د مننې ترڅنګ زیاته کړه. د علي وزیر او د پښتون ژغورنې غورځنګ نورو نیول شوو غړیو د بیرته خوشي کېدو په اړه به اعتراضونه دوام ولري. پښتین زیاتوي چې پښتنو د یو واحد قوم په توګه تل د کرښې دواړه غاړو ته خپل یووالی ساتلی او د اړتیا پر مهال د یو او بل ترڅنګ ولاړ دي. نوموړي دغه راز خپل دریځ یو ځل بیا ټینګار وکړ او ویل د پښتنو حقونه اعلان دي. په اعادې موخه د پښتون ژغورنې غورځنګ خپله سوله ییزه مبارزه همداسې جاري ساتلې ده. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.